Da. Ză becăm una șpadată eu nimeni băge pără nastu. Da pe hisa subaia cumac. Ce khpal yo kas aga mamuli pulis dora guria gada. Wazir Ala sahab ta khotore mene pieta itla ukra chana jo Islamabad bakhezu ma uror zo murda la porene disi raglada ne SP raglada SP sahab ta pakol plas rakh अस्पताल से थोड़ी है ये सब तो लेने राजे शेम वही मुर्सारा बल 40 साल कम सास खान वगैरह खुदा में ने मुल्की कौन दाता करा टोल पाकिस्तान कम सास शाते लगा मणे मुझे जो शौक मणे मस्जिद आता फल को अगर माने करे दी नमुदा वतन परिषदाने पर रहूं कदम सास में तमाम वापस खवा मोड़ वखते बच गई इंशाल्लाह दा जुल्म करा दा मैंने बोगस ड्रे फायर ना पकड़ करी दी प्राइवेट मोटर मांगे फायरिंग करा था मैंने दिया 10 साली 10 बच्चे खिलाफ ड्रे फायर ना कट कर ली दा जुल्म तो करा पर जान मजबूत होलो पारा फायर हालांकि दा कस परुन ना बोलता ताने ना चलेगा दा पाले करेगा आता दे वाले पेड़ दे दे कदे गुनाहगार वाले तो पेड़ दे दा टोल खरब मशाम टेमो टोल पे मुखेल दे खबरें गवा दी चेता जुल्म तवेले से मैं गवा मुरा कर कहूं होना दो फला नाम मसला दे 25 मशहूर दा टोल खल को पता ला वो चोक दे वाई गा फलाने दा सीधा मुस्तकल कला खल कमेंटो माने कला चुबाई जा चिशी मशरान दी रेसो कना कमेंटो वाला रेसर मुख्तसा कना तनो जवान तो बुढ़ा है स्पिंजरा है तन मुख्तसा कना सब बता पसे कमेंटो मन को शेयर करे रे रासुल में करा दा पीटीआई वालों रेसला सुबह हुकूमत रेसी कना दानिर वाले खामोश थी दा जुल्म का सशकारी का निष्कारी जुल्म ओए खलका जुल्म दा का जुल्म नहीं मैं मोरे करने दूं जुल्म दा जुल्म से भाई इंशाल्लाह जुल्म का साथ देंगे हर हद तक जाएंगे इंशाल्लाह सुबह हुकूमत का मुश्तरक रफ्ता नौकरा दादा मम्मा पला शोते लेगी वशमला तोरा पोरे मनुजू चमुष्टे द्वा किसे नहीं मनले दे बना तेरे जिले ने लेकर बदर की नमुदा दुआला मन पकार दुआला मन मनना पकार जैसे कभी अस्पताले देखी अध्ययन बाधा जदा में गोर में का पिल्ला जेला चोरा काने का रानी मरवात दादी मुन्ना तेरेगी दो ब्याह पले रोरी गाने के पुलिस पेटे बंदी करे मुझे ने ब्लोर जिलो वाला सरान राखी वशमला चार पारा कानूनी चेजो वर्ष वही तक मैंने न शक्ति पसरा के पुलिस रिश्तेदार वर्षी एक तफकत हम खलास की दाई वाकला दा तमाशा खेलो पंगे फायरिंग कराओ मुरा से खबर ओकरा दाज ना कुम डीएसपी दा इकबाल खान मोहम्मद दा ते मुझे खबर है ओकरे पस्तलवार मन के बुल बदर जू चक्कर दा जुलूस से खत्म करे नन सर मिले टेलीफोन मोरे सीखे ते इकबाल खान को ते सर बदल सी बाकी दा खाना सुर दा वसो देर से में का ऊपर चढ़े जा कम सी बेगन सी दा और बाकी गंदा तो ने मुझे खलास की दौर पोरे बनासी चोर पोरे मुश्तदा का जिले डिवीजन अफसरान नहीं रख रही अब मुझे तसला नहीं रख रही आज की सबक कहूँ इंशाल्लाह पुलिस इंतजामिया लकी मुर्दाबाद पुलिस इंतजामिया टारगेट किलिंग शुरीला ये 10 बयानी 10 अंडे ये अखबार चालू से बंद करा मैं बता पूरा जनाब की ये दाखल मैंने खौफ पैदा करा था लाने दासदा मुराद के किसे थे
څخه هله غواړو چې هر څو پورې نیټه ملاو شوی درسره ولاړ یو هر قسم چې څه قسم راځي انشاءالله ولاړ به یو خو دا مې هغه ده چې ملګرو نن په تا ده سبا په ما ده که دا اتفاق بربتو دغسې مو برکار نه وساتلی د کورو مو خلک څه کوي دا پولیس لا پورې تاسو ماته کړ دا تا سرکار ورکور دکان مو پرېړه ولې بس جبار خیر په روډ په میر باندې روډ باندې روزانه ټکې دي چېرې یو خواجه خیر ونیولی دا خپله ډاکوګان دي سس اونر عام دي لکه چې چېرته غواړې بدامني په عامه ده خلکو ته اطلاعګانې کېږي جسله نه پولیس صرف په دې باندې چې څه غریب سړی ونیسه عام یو کس چې نه په سټیج نام سره نه په تاڼې داسې هغه نام سره هغه دې ورکړه او پرچې دې کټ کړې خیر دې تا په پښتو باندې نن خو دې مقابله کوله که نه چې توره دې والې ده تاسو مې دا ګزارش ته چې دغسې ودرېدو چې نه غیرت تقاضا ده ما پښتو ماروتوالي تقاضا ده د ټولو سیاسي قیادت ته ما دا هغه ده چې رئیسو نن قومیت جذبې هغه وکړو که چېرې نه مو وکړه بیا به کورو ته انشاءالله गाड़ी मामा बड़ा सरादा कपड़ा रूड़ो खबर दादा कि मीना आसान से खबरें उकड़े जंज कसान बजू मुर्दा सारा बजू शिशंजाता नोर बार दालत अनास्तु दा मशरान बचो कसान मुसारा लडू और सौ कसान बदो सारा जी शिशंजात का चरेता नोर बदालत अनास्तु कोड़े रूबना अल्तना दे दो खबर रारी मुरा बदोरा परे नास्तु मरा नशा मुरा मरा जे प्रोत चिचो परे मुरा ता हल नीर बसले अमुरा मसले नहीं अलकड़े दोरा बकोड़े जुनो तासो दे कसम होए ना सुना चिको इंशाल्लाह चाचा सही खबर है उकड़ा खुशी मुश्किल में मुतालबे दी आगे नहीं मनली दोनों पूरे बने चाहिए ठीक सा था खबर है जज्बात हो मुश्कदर को बिल्कुल देर जबरदस्त सरी शबे मंच एहतजाज परेड दी खमुड़ी इंशाल्लाह ताला इवची द बेरा सुका खुदा खुश हो زید لکی تاجر برادری ډېر شکریا ده کوم چې دو نن سره भरपूर احتجاج شامل دي خو دغه یو دکاندار چې چیرې چا دکان خلاص کړی ده وخت میدان اوس ناغه ده چا دې فورن بند کړي که نه بند کړي دا نوجوانان بیا تیار ولاړ دي دا دې بند کړي چې چېرته که په موړ خلاص دي که بازار کې دي بغیر د ایمرجنسي چې میډیکل سټور ده لا دې د هوټل وال ده هر نور به واړه دکانونه بند دي دوره پورې به بند دي چې چوره پورې مونډې ورته ویلي خوښه ده د میډیکل سٹور ډېرو خلکو ته تکلیفي میډیکل سٹور چې کوم دا هغه که چېرته یي که هسپتال مخې ته یي که په مین ډیم باندې لا داسې هوټل یي هغه بالکل خلاص یي موږ دلته چې نن ناست یو د خلکو ته تکلیف ورکولو پاره نه یو ناستو موږ د خپل انصاف غوښتو پاره ناستو چې چېرته میډیکل سٹور یي په ډیم باندې لا چنګ ته یي هغه بالکل خلاص یي هغه ته به انشاءالله تعالی موږ کسان هیڅ نه وایي मलगुरो उर्दू वाली और शेर उठता है कि जुल्म फिर जुल्म है बढ़ता है तो मिट जाता है जुल्म फिर जुल्म है बढ़ता है तो मिट जाता है और खून फिर खून है टपकेगा तो जम जाएगा मलगुरो नन दे गैरत मुसलमानी पश्तो अदा तकाजा दा چې د تاسو موږ یو مسلمان ورور سره کوم ځای ته اصله ده هغه لاش دلته پروت ده دغو دا خلک دا وام چې د واړه لکۍ ځینې نه راغلي دي موږ ډېره شکریا ادا کوو خاص کر تاجر برادري هر طبقے کا وکلا دي کا لیمان صاحبان دي کا مزدور غریب طبقه ده
یو غواړو شکریه ادا کوو داسې طبقه چې کومونه نه پاته سوي هغه هم شکریه ادا کوو نن دا لاش یو غریب سړي لاش چې دلته پروت ده تاسو موږ مخکې پروت ده داسې نه و چې دا ټارګټ کیلر و چې داسې نه و چې دا دهشتګر و نه داسې و چې دا سهولتکار و نه داسې و چې دلته بتې لا داسې یو بله سلا پوډر یې خرڅول ملګرو یو غریب سړي بچیا ده څرنګه سلوک ورسره کېږي څرنګه زیاتیا ورسره کېږي تاسو ته به پته وي لانا کلي ته پولیس راځي دا غریب ډار سره د جینې ترپ کړي دي جینې ظلم انتها ته ګوره چکې هغه باده دلته 200 کسان مازدیګر بېخیل تړې باندې ناست دي نارې پکې چې فایرینګ مه پکوه فایرینګ مه پکوه د سړی بېګناه ده هغه به وایي دا ظالم پیسچو دا ظالم پیسچو چې خپل جان تحفظ نشي کوی دا ظالم پیسچو فایرینګ پکوي دا غریب لړکا په پښې باندې زخمي کېږي هغه باده بیا چټ ډرامه ورسره کېږي هغه باده داسې بربریت داسې ظلم داسې جبر ورسره کوي ورځي چې د لړکا چېرې په پښې باندې زخمي کېږي دا ظالم باندې پدرېږي باندې وچ باندې پریشان پکوي دوره ظلم ازاتا هو کربلا چې یزید نه وکړه لکه د څرنګه چې تا وکړو انشاءالله دا قوم دا خلک دغه سچو ته دا وایو واړه پولیس ډپارټمنټ ته نه وایو موږ دغه سچو ته وایو چې د زیاتیا کړې ده چې انشاءالله دغه ظلم بدله به الله پاک نه بعد به دا غیرتي عوام بیا درنه اخلي اخلو بیا که نه بیا ژوندی اخلو دا دغه کام ثابته کړې ده چې نن دلته ولاړ دي انشاءالله دا به درته ثابتوي چې چوره پورې دغه مطالبې چې د مخکې مې درته وښولې چې 2 سرې چې FIR نه وي په درڅله سسپینډ سلی نه وي دا بغیر دا خلک تلونکي نه دي که ته دا ووایې چې لاش پروت ده لاش په 2 ورځې خو به پروت دي خو دا خلک به انشاءالله دلته ولاړي باده مشران به خپله قانوني کاروی کوي چې د څرنګه تاسو ته وویله مشران به لاش سره ځي شنجه عدالت پورې به اوري بس یوه مشوره ده یوه کیسه ده درته بیانوي هغه بعد به بیا په مخ باندې انشاءالله مجلس کې وو نواز خان صاحب موږ مشر ده او موږ مشوره وکړله چې د لاش وال موږ مزید ایلجي پورې چونکې بېګه شپې راسې پروت ده نو زه او موږ سره مدعیان دي څو کسان موږ جو کچریو ته او هلته بایسې درخواست جمع کړو سیشن جج سره نور کسان به ټول ناست دي چونکې مشر ول سړی چې ومني بیا ښایي نو موږ دا فیصله وکړله چې موږ لاش نه وړو او موږ خپل چې کوم ده یو 5-6 کسان جو چې کوم مدعي ده ورور دي هغه علی رئیسي زه جوړ سره تقریبا घंटे یوې نیمې چې به بیا واپس رئیسو دلجان د رئیسي یوسف ته رئیسي یوسف علي د رئیسي نو ما سره د لاړ سي ته علي کچریو ته به لاړ سي چاچا هر شی مو دا هغه چې لیکلي دي چې د نن اوس موږ عدالت ته ځو دا انصاف پر ځو هلته به انصاف ورنه غواړو دا شی به موږ پکې لیکو او انشاءالله ما امید ده چې موږ بایسې پټیشن چې کوم دا درخواست هغه به سیشن جج منظوروي او د FIR درج کولو اډر به کوي ټیک څه تاسو دوا کوئ انشاءالله موږ والا به دا خواري مو به انشاءالله پته کېږي نو ایجه خو موږ لاړلو SHO ته لاړو SP ته لاړو ما خو په تفصیل سره ټول بیان مې واړه دغه مجمع ته وکړ چې دا د ظلم موږ سره سره ده نو موږ سره نه SHO موږ درخواست قبول کړو نه SP قبول کړو او موږ سره بله راسته چې کوم ده هغه عدالت ته اوس موږ روانو یو घंटे یوې نیمې چې به موږ هلته درخواست
जमा को